جمال الوجود بذكر الإله دريما مسألة بعضي خلقه وردري پا مسافر باني قرباني نشتا نو لحاظر طول چبار ملکونو کی کم پراتي دي ويجي مسافر باني قرباني نشتا لك پتیان دي کرور پتیان دي ديري پیسي دي وسا نو پا دي مسألة زان کوئی کئی پا اغا مسافر اغی طویلے کی گی چه کم انسان دا پینزل لسورزونا کم یوزی کی پاتی کی اغا مسافر دے چونکہ اغا تکلیف کی شریعت کی اور اللہ رب العزت ہوئی چه زبست قربانی مکوا خیر دے خو چه کم انسان باقیدہ پینزل لسورزونا زیت یوزی کی پاتی شوئی باغی تا مقیم ہوئی اغا تا مسافر نہ ہوئی اغا تا عام جب اکی خو مسافر ہوئی خو شریعت اعتبار سر دا مسافر نہ دے ہے دا اوز دا غزی دے مقیم دے نو چې چا یوځي کې یو ځل پنځل لس ورځې تیرې کړي که یو ورځ لمبې هلته ځي نو بس بیا مسافر نه دی مونځ به هم پوره کوي او قرباني به هم کوي البته که د پنځل لس ورځو نه کم یو سړی نه وی تلی روان شوی دی او په سفر کې دی نو خیر دی که هغه قرباني نه کوي واقعي شریعت کې دا شته چې داسې سفري سړي باندې بیا قرباني نشته دا یو بله مسله خو مسافر سره متعلق یو بله اهم مسله ده چې کوم انسان مثلا په دې اختر کې بار ملکی اوسیږي سعودي عرب کې دی عرب امارات کے رے تخرنگ بل امریکہ کی جرمنی کی بل ملک کے رے نو آیا مسافر سڑے پا بل ملک کی قربانی کولے شی کنا آو کولے شی یو سڑے دلتا نا چکم دے جرمنی والا روڑ تو ہوئی زمان قربانی علتا ہو کا ہم جائز دا یو امریکی والا روڑ دیتا تو ہوئی پا پاکستان کی زمان قربانیوں کا ہم صحیح دا اجازت چیور کی نخبل قربانی بل ملک کولے